بسم الله الرحمن الرحیم. زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری عامر خټک. دې وخت کې زه موجود یم د میرزا ګل بابا میلې کې، او په دې میله کې به تاسو ته د میرزا ګل بابا تاریخ سره سره د میرزا ګل بابا میلې ویزټ به هم در باندې کوو، میله به درته ښیو او مختلفو خلکو سره په دې کې خبرې هم کوو. راځئ چې د میلې جی مینوالو اسمان ټي وي باندې زه موجود یم دې وخت کې، او دلته کې ګڼ شمېر باندې مختلفو علاقو مختلفو کلو نه خلک راغلي دي. د ډاکبیسیدو ډسټرکټ ممبر صاحب دی موږ سره، اسرار نبي صاحب. دی نه د خیالاتو تپوس کوو. اسرار نبي صاحب یو خو ته هرکلی وایم چې دا زموږ کلي ته تشریف راوړو، د میلې باره کې راته خپل خیالات وشاره. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو اول ستاسو د پیش شکریا ادا کوم چې تاسو راغلی او خاص کله مسافرو ته مو دا میله او دا خلک دا عوامو خو بلکې دا زمونږ اولیاء کرام دي او میرزا ګل بابا دا د ډېر مودې نه مونږ ماشومان چې مونږ به خپلو مشرانو سره راتلو، او دا یو ډېر ښه عمل دی، انجوی ده. او خاص کر دا خوش علاقې زمونږ ډاکبیسود او د علاقې دا اوس 90% خلک دا دي مونږ سره ولاړ دي، زمونږ کلیوال دي. نو دا ډېر یو ښه عمل دی او ښه پوزیشن دی. او بیا ستاسو د کلي د دې علاقې خلکو مونږ ډېره شکریا ادا کوو. اوبو خدمت ته ولاړ دي د دې خلکو، نور څه خدمت ته، د گاډو خدمت ته، او نور څه خبر راځي نو دی ډېر تابعدار ولاړ دي. نو خاص کر مونږ ستاسو په وساطت سره ټولو ته د اختر مبارکي او ډېر مبارک شي، او ستاسو ډېره شکریا ادا کوو. او د دې خلکو هم شکریا ادا کوو چې دغه کسې دلته راځي په دې ګرمۍ کې او خپل انجویمنټ کوي او خوشحالي کوي. سلامونه او نیکې هیلې تاسو ټولو ته احترامات او اختر مبارکي. زما نوم نعیم زدران دی، زه مجر بازار کې اوسېږم او دلته راغلی یم جلوزو ته میلې ته چې خوند ترې واخلو. د اختر ورځ ده او چې اختر په دوه ورځ دا میله وي، نو دلته جګړې مګړې نشته او هر سړی ښه خوند ترې اخلي، ماشومان هر څوک راوستی شي. دا راته وایي پروفیشنل زندګۍ کې تاسو څه کار کوئ؟ زما پروفیشنل زندګۍ کې خو بس دا ورزش هغه کوم، ایکسرسایز کوئ او ایکسرسایز کوم. هسې یک باکسر یې که څه یې؟ جمناسټیک کوم، MMA او بوکسینګ. ماشاءالله. دې کلي ته دې میلې ته تاسو څومره وخت نه راځئ؟ یاره دې میلې ته خو جست کله په ښه او بد پوه شوی یم. دې میلې ته راغلی یم، خو تر اوسه پورې ما جګړې مګړې نه دي لیدلې. د دې جلزو خلک چې څومره دي که نه، دا ډېر ښه خلک دي، امن پسند خلک. زما په ټولو مېلمنو سلام دی. او زه د وړوکوالي نه داسې 14-15 سال زه دلته کې راځم، نه ما ډېر وخت وشو او سوداګانې وړم، ښه شی وړم، 10 روپۍ ګران خرڅوم نو ښه شی وړم، خراب شی زه وړم. او ډېر میاګان دا ټول مې پېژني، تاریخانه شراټ دا ډاګوال دا ټول ما ښه پېژني. او مزدوري کوم، خو جیز مزدوري کوم ښه، او ښه شی وړم. السلام علیکم. سلام نه پس زموږ اسمان ټي وي طرفه ټول عوامو ته اختر مبارکي. بل زموږ د واکدارانو ته دا پکار دي چې څنګه اوس نن د خوشحالۍ ورځ ده، د خوشحالۍ په ورځ باندې دا بجلي بنده کړي ده، دا وګوره دا څه تش پراته دي. دې عوامو ته وګوره، عوامو ته دغه وښیه، عوام وګوره څومره عوام د اوبو په انتظار دي. دا وګوره دې خوا راشه، دا وګوره دا ډرامان خالي پراته دي. نو دا زموږ د یو خوشحالۍ ورځ ته د واکدارانو ته دا پکار دي د خوشحالۍ په ورځ باندې کم از کم په دې عوامو باندې لږونه خپل طرز وکړي، عوامو لږ خاطر وکړي چې دا بجلي خو نن نه دغه کوي. او دا ګیس مسله شوه، ګیس هم تاسو ته ښه پته ده چې اوس نن د اختر شپې ورځې دي، مېلمانه راځي دغه راځي، نو ګیس هم بېګا په 10 بجې په 9 بجې بندوي. نو دې حکومت او دې دغه نه څه مقصد شو چې عوامو ته پکې تکلیف دي. دغه مشرانو ته زموږ دا خواست دی چې دا کمې غلطۍ نه دی کوي، دې غلطونه دی نه ونه هغه وکړي او د مشرانو زموږ د عوامو خیال وساتي. السلام علیکم. زما نوم دی جلال او راغلی ماشاءالله ډېره ښایسته میله ده. او بس همدې چې کله هم اختر راغلی دی، ما چېرته میله نه ده قضا کړې، دې نه ښایسته دی ما چېرته نه دی. ولاد سپین خاک نه راغلی یم میلې ته، او الحمدلله ماشاءالله ډېره ښایسته میله شروع ده، ډېر هلچل دی او خلک خوشحاله دي او بیپاریانو خوشحاله دي. پوه شوې؟ کیمرامین او امین زمان لاله هم ښه خوشحال دی، سور کې دی. پوه شوې؟ او ښه ګڼه ګوڼه ده. کیمرامین ته خواسته چې دا کیمره لګولې وګرځوي، دا خلک پکې ښکاره شي دې خلکو ته، او دا پیغام ورسي دې میلې ته ټول ښه په شوق او ذوق راشي. او دا میله هر کال غوندې د میرزا ګل بابا میله دا ځل هم کامیاب بسم الله الرحمن الرحیم. زه ګوهر خبرې کوم د سپین خاک د ملک میرو.
زه دلته تقریبا ما 50 سال عمر شو په 50 سال کې زه دلته نه راځم او د دې نیکه صاحب د دې ملي سلام مونږ کوو هر کال او د دې چې کومه انتظامیه ده ډېر ښایسته طریقې سره خلکو سره ملاویږي. دویمه خبره دا چې پاس نیکه صاحب کې اوبه چلیږي، هلته هم اوبه چلیږي، موټرسایکلو او د موټرو هم حفاظت کیږي. نو زه خو یم چې انشاءالله دا مونږ به آباده او ډېر زیات لکه زه خوشحاله یم اوس چې رالم دینې ګورم راګورم د نیکه صاحب دربار ته. نو زه ډېره مننه کوم د شیخانو انتظامیې دپاره او زه ډېر خوشحال یم او الله مو خوشحال ساته او دا دغسې آباد او ودانه ساتئ. ډېره مهرباني، الله مو خوشحاله کړه. السلام علیکم. د ما د طرفه ټولو مینهوالو ته د اختر مبارکي او د میرزا ګل بابا میله چې کوم ده دا د موږ د مشرانو د زمانې نه را روانه ده او ډېر یو پرامن طریقې سره دا میله کیږي. خو دا د اختر او د میلې دا لازم ملزوم ولا خبره ده، د دې نه بغیر اختر نه مکمله وي او مسافرو ته په دې کې مونږ ډېر دعا سلامونه کوو، اختر مبارکي ورکوو او هغوی چې دا په فیسبوک باندې یا په واتساپ باندې ګوري نو هغوی دوی ته خوشحالېږي، دا محسوسوي چې کنه مونږ په خپل کلي کې یو او دا خپل خپلوان وویني، دا میله وویني، نو هغوی د دې نه ډېره مزیداره مزه اخلي، لطف اندوز کېږي ته نه. او د امیر بھائی دی ډېره مننه او شکریه ده چې دوی دا د مسافرو زړه دپاره دا ویډیوګانې کوي او هغوی ته یې په فیسبوک باندې اپلوډ کوي او هغوی ګوري نو هغوی د دې ته خوشحالېږي چې یاره دا خو مونږ لکه په کلي کې چې ناست یو. او دا بیا هم میله ډېره ماشاءالله ډېره ګرمه ده. مخکې خو یو کال دوه چې کوم دی نو دا د کرونا د وجې نه لږه شاړه شوي وه، خو بیا د خلکو په دې کې ډېر خپل کردار ادا کو، منډې ترډې ووالې او د هغې نه پس چې کوم دی دا همغسې به حال شوه څنګه چې د نن نه 10 کاله یا 20 کاله مخکې آباده شوي وه. ډېر مزېدار ځای دی، ډېر ښایسته ځای دی او ډېره مننه دې. السلام علیکم امینوالو، دا ایمانون دا عمر علي مې د ورمړو سره تعلق ساتو. دا ډېر زلوزو میله ده، دا ډېر لکه ډېر تاریخ ته دې لکه مې واړه ستر شو، لکه اول مشرانو سره د ورتللو پیل یې واړه واړه دو او اوس نه، اوس مې ویله چې په خپله وله رسو پیل ده خو لکه دا کال کې یو ځل رسي خو دې له د هر یو ځای نه خلک رسي، لکه ډېر لرو لرو ځایان نه وله ډېر خلک رسي خو د دغه دپاره ځکه چې دا داسې ځای ده چې سړي پکې ډېر خوشحال شي، هر یو قسم ګیم او هر قسم دغه پکې ده پیل ده، هر یو دغه پکې ملاویږي لکه سیل سړي پکې سب خیل ده. ورمړ لکه دې ځای نه کم از کم نیمه ګنټه کې پراته دي خیل ده. مې ویل زه خپله اوس سعودي نه راغلی یم خیل ده خو به دې له به چکر مونږ زه راشه دې له چکر خامخا دا بس 3 میاشتې چوټي ده بس مې خو دا یو دغه وي خیل ده مې یو اختر وي دې ځای کې چې دا مې وګورو بس مېړه ته ولاړ ډېر غټ سکون میلاو شو. السلام علیکم. ایمان مصف دی او افغانستان نه راغلی یم. مخکې دلته کې اوسېدو خو دا میله چې ده لکه دلته کې ډېره ښایسته میله ده او موږ اکثر دې میلې ته به چکر ته راتلو او چکر وو دې ته او زه راغلی یم خاص افغانستان نه. او دې میله کې تا هو افغانستان کې غیر چاپېره په نورې میلې به هم کتلي، دې میله کې او په دې نورو میلو کې څه فرق راته معلوم شو؟ یاره دا میله خو ډېر ښایسته ښه مزداره میله ده، میلې خو ډېرې دي خو واقع ده چې دا میله ډېره مزداره میله ده او دې ته ډېر د دنیا خلک راځي، د هر یو ګوټ نه راځي ورته دې میلې ته او انشاءالله ډېره پرامن دغه ده ډېره ښایسته انجوی به کېږي. جی مینوالو، اسمان ټي وي باندې زه تاسو ته موجود یم او دلته کې موږ سره په دې میله کې راغلي میلمنو مختلفو تاسو خبرې واورېدې او دا میلمه راغلی میلمه ته د کوم ځای او د میله باره کې راته ووایي چې د میلې د څومره مودې نه دا میله څنګه ده؟ السلام علیکم. وعلیکم څه بخیر. زه د قاسم کلي یم او دې میلې ته راغلی یو. میلې کې ډېر ښکلی پرامن دغه دی او داسې کار دی چې دلته موږ بار بار دی وجې راځو چې دلته پرامن حالات وي او نور جنګ جګړې پکې نشته، ښه میله ده او نور سهولیات هم پکې ملاوي، هر یو څیز پکې ملاویږي جی. ماشومان دي لوی واړه خو خوشحالۍ سره او بالکل دا ملګري را سره ملګري خپل نوم راته ووایه د کوم ځای نه راغلي او دې میلې باره کې خپل خیالات وښایه. وسیم اختر مې نامه ده جی، سپین خاک مې کلی دی او دا د صدو نه زموږ د بزرګو د وختو نه دا یو میله ده، بس راځو ته د میرزا ګل بابا نامه په نامه ده او بس ماشومانو خوشي په دې کې خپل ماشومتوب مو دلته تېر کړی راځو ته اوس خپل اولاد راول او ښه ماحول دی، ښه محسوس کوو.
السلام علیکم جی زه ډاکټر یوسف نه راغلی یم او دا میله چې کوم د دې ډېره بچپن نه راځو ورویتوب نه لا به راوستو دي او اوس هم راځو په خپله ښه جوړ شو اوس په خپله راځو ډېره زبردسته میله ده او سهولت هم پکې ډېرې هر یو شی خبرې تاسو واورېدې دا ملګري را سره د ملګري خپل نوم راته ووایه د کوم ځای او د میلې ته کوم څومره وخت نه راځي ما سرفراز نامه ده او زلوزو یم او دا میله خو موږ د نیکانو د وخت شروع ده میرزا ګل بابا میله نو بس موږ پکې پلارانو ور رالوي شو موږ هم پکې ور رالوي شو دغه میله ده او الحمدلله ډېره مزېدار روانه ده او شکر الله پاک دې نور هم غار کې نن سبا پاتې کېږم دا واړه مې ځان سره روسي د بچپن نه زه کوم 250 کاله مې ورشو او دې میلې ته زوی راځو د وړوکوالي او ډېره ښایسته میله ده چې دا میله مونږ لیدلې مونږ داسې مونږ ته محسوسېږي لکه چې مونږ اختر نه دی شوی پلار مې تقریبا د 80 کالو نه اورېدلی دی اوس هم کوشش کوي او دا هغه وي خواهش وي چې ما میلې ته بوځئ چې میلې ته نه راولو نو هغه د هدیرې په بهانه باندې راځي خو میلې ته خامخا راوځي دا ډېره بختوره میله ده او د دې میلې د ټولو نه بختور شی د دې ځای اوبه دي میرزا ګل بابا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا زه مهاجر یم افغاني او زه داسې سوچ نه کوم زه مهاجر یم ستر شوی یم دې ځای کې دې میلې کې او هر کال راځم ماشومتوب نه ډېرې ښکلې میلې دی الحمدلله دا پړاو کې ډېره مهرباني جی مینوالو تاسو په اسمان ټي وي باندې موږ سره موجود وئ او د میلې مختلفو ځایونو تاسو ته موږ وښیل د میلې دوکانونه به درته وښیل میلې کې چې کوم سټالز لګېدلي وو هغې کې تاسو او دې سره سره د میلې ته چې کوم میلمانه راغلي وو زموږ زایرین هغه یې خبرې تاسو واورېدې او دا میله تقریبا 1500 کاله نه وخت تقریبا وشو چې دا لګي د میرزا ګل بابا میله ده او د زلوزو سره نږدې کلی دی زموږ وړوکی غونې کلی دی میرزا ګل بابا چې په دلته کې دا میله لګي او هر کال د اختر په 2مه ورځ دې کې تاسو دوکانونه هم وکتل خلکو سره خبرې هم واورېدې او زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم مهرباني وکړئ چې زموږ اسمان ټي وي چینل چې دا سبسکرایب کړئ په یوټیوب باندې او په فیسبوک باندې لایک کړئ فالو کړئ او دې سره سره زموږ دا ویډیو شیر کوئ ستاسو لپاره موږ نور هم ښې مزیدارې ویډیو راوړو دې سره اجازت غواړم السلام علیکم ډېره